امیر خان متقی څنګه په افغان او ښځو غیرت وکړ؟ څنګه یې خلک حیران کړل؟ آیا له خبرو سره تاسو هم نظر یاست که نه؟ ویډیو وګورئ بیا مو په آخره کې خپل نظر ولیکئ. د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو وزارت د ښځو په اړه د ملګرو ملتونو اعلامې ته په غبرګون کې ویلي دي چې پر افغانو میرمنو د محدودیتونو په اړه د امنیت شورا اندېښنې له واقعیت څخه لرې دي. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت د جمعې په ورځ د مې په 28مه د غبرګولي په 6مه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا اعلامې په ځواب کې د ښځو لپاره د حجاب پر رعایت ټینګار کړی او زیاته کړې ده چې پر افغانانو د مذهبي او کلتوري عقیدې سره په مخالفت کې هیڅ نه دي تحمیل شوي. د طالبانو په اعلامې کې راغلي دي د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت همداراز د افغانو ښځو د حقونو په اړه د امنیت شورا په اعلامې کې ذکر شوي اندېښنې له واقعیت لرې بولي او د افغانانو د منل شویو دیني او کلتوري لارښوونو په چوکاټ کې د ښځو، ماشومانو او لږکیو د بشري حقونو د تامین په برخه کې پر خپله ژمنه یو ځل بیا ټینګار کوي. په اعلامې کې ویل شوي دي چې اسلامي امارت د افغانانو دیني ازادۍ ته درناوی او د خبرو له لارې د ستونزو پر هوارۍ باور لري. طالبانو له نړیوالې ټولنې څخه غوښتي دي چې د افغانانو دینی او کلتوري ارزښتونو ته درناوی وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د سه شنبې په ورځ د مې په 24مه غبرګولي په 3مه د رایو په اکثریت د یوې بیانیې په تصویبولو له طالبانو وغوښتل چې په افغانستان کې د بشري حقونو او افغان میرمنو په وړاندې محدود کوونکي سیاستونه ډېر ژر بدل کړي. د امنیت شورا دغه اقدام څو ورځې وروسته له هغه وشو چې طالبانو په افغانستان کې د ټلویزیونونو ښځینه خبریالانو ته د ټلویزیون پر مخ د راڅرګندېدو پر مهال د مخ د پټېدو امر وکړ. په دغه بیانیه کې چې د ناروې لخوا وړاندې شوه، د امنیت شورا 15 غړو هیوادونو ویلي چې هغوی په خاص ډول د طالبانو لخوا په هغو محدودیتونو اندېښمن دي چې تعلیم، کار، تګ راتګ او په عادي ژوند کې د میرمنو بشپړ برابر او معنی داره ګډون محدودوي. امنیت شورا ویلي دي هغوی پر طالبانو غږ کړی دی چې پر بشري حقونو او د افغانو میرمنو او انجونو په اساسي ازادیو لګیدلي محدودیتونه او پالیسیګانې ډېر ژر بیرته بدلې کړي. عادي شورا له طالبانو غوښتي دي چې له ځنډ پرته د ټولو انجونو لپاره ښوونځي پرانیزي. دغه شورا همدارنګه د ټلویزیونونو په ګډون په عام محضر کې د میرمنو د مخونو د پټېدو د اعلان په اړه د طالبانو په اقدام ژوره اندېښنه ښودلې ده. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکی ریچارد بینیټ هم ویلي دي چې افغانستان د خورا زیاتو بشري ګواښونو سره مخ دی او د طالبانو له حکومت یې غوښتي دي چې د بشري وضعیت د ښه کېدو لپاره دې د خپلو خبرو او کړنو ترمنځ فاصله کمه کړي. د چې سول افغان یوټیوب چینل تاسو سبسکرایب کړی دی، ویډیوګانې تر اخیره ګورئ، لایک کوئ. ډیره مننه. راتلونکي ویډیوګانې مو هم تر اخیره وګورئ. تر بیا.